بار اوس شش په باره کې خبره ده مخته حدیث ته قال ابو حنیفه یل شي ډارې کې وبالسند المتصل منا الى الامام ابي حنیفه یل شي کنه ټیک ده کوم حدیث دی دا حديث عن عبد الكريم أبي أمية عن إبراهيم قال حدثني من سمع جرير بن عبد الله رضي الله عنه يقول رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على الخفين بعدما انزلت سورة المائدة سورة مائدة دی نزول نه بعدم پیغمبر سم په موزي مسح کوله ندی څه معنا شوله جرير صاحب څه د جرير صاحب خو ډېر حالات کتلی دي کنه سوره مائده کې خو ډېرې خبرې بیان شوي دي که نه دغه د غسل ولا خبرې نه دي ورکې واغسلو وجوهکم فغسلو وجوهکم نه هغه نه بعد پیغمبر صلی مسح علی الخفین کوله دې معنا ده چې مسح علی الخفین شه ده په هغې زمانې کې شوې ده داسې خبره نه ده چې ته وایې مخته حدیث ته قال ابو حنیفة عن حماد عن ابراهیم عن حمام بن الحارث انه راى جرير بن عبد الله رضي الله عنه توضأ ومسح على خفيه فسأله عن ذلك تپوښتنه وکړه چې دا ولې داسې حمام صاحب ته نه تپوس وکړو فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يصنعه وإنما صحبته بعدما نزلت المائدة وقت خبره قال أبو حنيفة عن حماد عن الشعبي عن إبراهيم ما بني أبي موسى الشعري عن المغيرة بن شعبة أنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم سفر کې دا سره لاړو کنه مغیره صاحب چې پیغمبر سن حاجت د پراړو فقضا حاجت ثم رجع وعليه جبة رومي جبای غستولی و زویقة الکمین لستونی تنگو رسول الله صلى الله عليه وسلم من زویق کمها قال المغيرة به پورته کړل د سيزن نڅو بسي قال المغيرة فجعلت مغيرة عبدي مغيرة بس يا سيدي فجعلت أصب عليه من الماء من إداوة معي موسر لوخو اسم غنم په وبا چوالي اوس چا بني وبا چوال شي کنه مکرو طریقه خو رسی کنه رسیدا استعانت بنه کوي د سکه دا پیغمبر سن تکریم تشریف خبر هغه ته چوال بلا خبره خا د امت د پر حکم ده توضا وضوء للصلاه ومسح على حفيه ولم ينزعهما د مزینو بسلیخه ثم تقدم وصلى وګوره مزیوته نو بسلی کنه مزید شیطه جټیمه پری کولا شي صحیح ده قال ابو حنيفة عن حماد عن الشعبي عن المغيرة بن شعبة قال وزأت رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر سمته یو دس ور وکړو خاطر جبة رومية وعليه جبة رومية وصفت زيقة الكمين فأخرج يديه من تحتها ومسح على حفيه وفي رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح على الحفين وعليه جبة شامية زندگی شامية راغل بس رومية شامية سره کې تاړل دی کنال ته زمانه کې وی پر کې د روم شام نږدې سي و کنه انګريزانو قبضي په هغه ټیم بس یو طرف ته منسوب شو کله د سې چې بیل او بس ټیک ته زيقة الكمين فأخرج يديه من أسفل الجبة قال أبو حنيفة عن حماد عن الشعبي عن المغيرة بن شعبة المغيرة بن شعبة قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح صلى الله عليه وسلم يمسح قال أبو حنيفة عن بنالك سيدة فراتك أبوي قال أبو حنيفة عن أبي بكر بن أبي الجهم عن ابن عمر
قال قال قدمت على قدمت على عزوة في العراق فإذا فإذا أسعد سعد بن مالك سعد بن مالك سعد بن مالك چې هلته مې وکتو که نه يمسح یمسح على على الخفين الخفين فقلت ما هذا فقال يا ابن ما هذا عمر چې شدیده څنګه مسخه ده فقال نه کېدای يا شي د ابن مسخې عمر ول انکار په کړو چې د خزر دی لکه آه. فقال هغه څه وي يا ابن عمر یا ابن عمر يا داسې ابن بیا ښه حمزه ابن وصل نشي تړلی إذا قدمت على اذا قدمت على ابيك چې پلار ته دې څه ورشي که نه فسله بیا ترېنه تپوس وکړه عن ذلکه صحیح ده چې د زه څه کومه ده صحیح دي که نه دي صحیح به ودله معلومه شي قال دا څه وایي ما قال فأتيته فسألته فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح فمسحنا پیغمبر څنګه کول موږ هم کول وفي رواية قال قدمت العراق قدمت العراق العزوة للغزو فإذا سعد بن مالك يمسح على الخفين فقلت ما هذا قال إذا قدمت على عمر خبره تكي إذا قدمت على عمر فسأله فسأله دي كنا فقال قدمت على عمر فسألته فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح ومسحنا بيد ما غرتك يلوخا وفي رواية قال قدمت لك لغزوة أغبوسو دا لغزوة ده مغا فقال لغزوة جلول زايكي فرأيت سعد بن وقاص ده شي بوسا فرأيت سعد بن أبي وقاص إلى نذا يمسح على الحفين فقلت ما هذا يا سعد فقال إذا لقيت أمير المؤمنين فاسأله فقال فلقيت عمر يش عمر لورغلم فأخبرته بما صنع سات سيب الخبر متخجمات إذا سيوي هذا غاي قال عمر صدق الصاد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنعه فصنعنا وفي رواية قال قدمنا على غزوة العراق فرأيت سعد بن أبي وقاص يمسح على الحفين فانكرت عليه ما تدسي ناشنا غني خرش لدى خبرا فقال لي ما تيوي لي إذا قدمت على عمر فاسأله مخاطب صيغدي عن ذلك قال ابن عمر سبتيش فلما قدمت عليه سألته وذكرت له ما صنع سعد فقال عمك أفقه من كذا تردي تانا زيادة بويدي سيدة رأينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح فمسحنا